ما عرض دا کو چې دا مشرانو محبت کم شو. نن کشران په جماعت کې په تراو کې قرآن بیانېږي شاده لګیا دي ټیک ټاک جوړوي او د قرآن خندانن زمان او جوان وکړه په الله قسم چې دا خندا ورپسې یهودیان او عیسایان نه کوي. هغوی هم د قرآن څه ناسه خیال ساتي. د الله د کور احترام نشته. د الله په کور کې ولاړ دی او خنداګانې کېږي او ټیک ټاک ویډیوګانې جوړېږي. د څه دپاره؟ دا احساس نه د پلار سره پیدا شو، نه د زوی سره پیدا شو، نه د تره سره مشر سره پیدا شو. زما دا نوجوان په دې جماعت کې د الله په کلام بیانېږي، د الله په کور کې په تراو کې د الله د پیغمبر سنت عمل شروع دی. زما بچې شاته لګیا دي خنداګانې کوي. دا خندا چا پسې خندا ده؟ د قاري صاحب پسې خندا نه ده، دا د الله د کلام پسې خندا ده. دا خندا او دا مذاق دا د الله د پیغمبر د سنتو پسې خندا ده. زما د پلار په نخه پسې څوک خندا وږي. سنت څه ته وایي؟ پښتو کې به د صرف مثال درکم یا به زه د پښتو کې معنی ووایم. سنت وایي د چا نښې ته، د پیغمبر نښې ته سنت وایي. د الله حکم دی هغه فرض دی، د پیغمبر طریقه او نښه ده دا سنت دی. نن به تراو پسې خلک خنداګانې کوي. محترمو هغه عمل په کم چې د الله حبیب فرمایي چا چې د رمضان مبارک په میاشت کې د الله د رضا لپاره د ثواب په نیت باندې قیام اللیل وکړو، د الله حبیب فرمایي د لپاره ټول ګناهونه مخکینی بخلي کیږي. نن مشرم نه دی وزګار، د هغه پړه کې محبت نشته، هغه هم بخښنې ته نه دی محتاجه، هغه پیسو ته محتاج دی، صرف پیسې به ګټو. او کشر چې مشر دا حل دی نو د کشر نه ګیله بیا نشته. موږ د کشرانو نه ګیله کوو، خنداګانې کوي.